سوره بلګری چې دی ټول د سره وای زما پتک او پراتک پابندی زما پتک پابندی د کانو دور ته ګوري بشا دکانو دور ته موري بشا مخ کې منبري کې پتک پابندي بسته به ګوري کوم پټکي به ګوري بسته به ګوري کوم پټکي به ګوري هم به پکشر او پزر پابندي او وینه می خټه شو پتن دننه وینه به خټه شو پتن دننه پښتون وجود ته پرګ رګ پابندي خړ پښو ور د بسره ولاړ خړ پښو ور د بسر ولاړه بانګونه نه کوي بشر پابندي مربل لتن دی او ساکته هو مربل لتن دی او ساکته هو جوړ می هنه کې بچ پابندي